حنفی گردن کو اور اس کی حنفی فقہ کو ذبح کرنے کے لیے لائے تھے اللہ کے فضل کرم سے. آپ دیکھیں گے انشاءاللہ ویڈیو کے اندر. الحمدللہ علی ذلک, الحمدللہ وحدہ نصر عبدہ واعز جندہ وهزم الاحزاب وحدہ وسبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد. تاسو ټول مسلمانان ته معلومه ده چې کوم مناظره شوې وه د ندیم او دارنګې زموږ د ملګرو ریاض او رحمان صاحب د هغې د مناظرې تاثرات د هغې د ریکارډنګ دپاره مونږ چې کوم پروګرام جوړ کړی وو د بعضې ملګرو نه شهادتونه اخیستلی شي وو, بعضې ملګري د هغې شهادتونه پاتې وو. پای کې یوه خبره دا وه چې د دې مناظرې بار تاثر دی. نو پای کې زمونږ خوا کې دلته یو ملګری اوس ناست دی, هغه به تاسو خپل تاثرات بیان کړي چې د دې مناظرې نه هغه متاثره شوی دی او هغه نن ستاسو مخکې د صحیح عقیدې سلفي عقیدې د اهل حدیث د هغې اعلان کړي چې مخکې نه مونږ ته معلومات دونه نه وو, اوس مونږ ته پته ولګېدله چې خاص په دې جانب باندې دی او دا بل جانب چې دی هغه باطل دی, واحیات دی, صرف د قرآن و سنت صریح مخالفت کوي. نور د هغې سره په دې باب کې هېڅ دلیل نه شته. مناظرې دا خبر واضح معلومه شوه. نو هغه ملګری ستاسو مخکې اوس ګوی پیش کوي په مختصر الفاظو باندې او د هغې تاثر تاسو پیش کوي. نو زه هغه ته درخواست کوم چې هغه ستاسو مخکې مختصر الفاظ باندې خپل ګوی ستاسو مخکې پیش کړي. د دې ملګري نوم دی جناب ضیاءالدین صاحب, چې دا په سکول کې استاد دی, ټیچر دی او داسې نه چې ګنې عام یو کس دی بلکې ښه هوښیار او پوه کس دی او علمي اسلامیت یې کړی دی. نو هغه به تاسو خپل بیان دلته پیش کړي. تاسو ښه خبره سره واورئ. څنګه چې شیخ صاحب خبره وکړه دغه شان د مناظره په دې بره کامبټ کې منعقد شوې وه, د هغې دلایل او هر څه چې کوم دی مخکې ته مونږ ته راغله. په دغې وجې باندې د هر انسان دا خواهش وي چې هغه د حق طرف ته لاړ شي او باطل چې کوم دی هغه شاته کړي. نو مونږ هم دا هغه کوو چې مونږ ته حق میلاویږي او د حق طرف ته لاړ شو, حق چې کوم دی هغه قبول کړو او د حق نظریه چې کوم ده کوم چې نبی صلی الله علیه وسلم کوم چې قرآن او حدیث دی چې په هغې باندې عمل پیرایو او عمل پرې کوو. انشاءالله دا روان جول چې کوم دی دا به مونږ د اهل حدیثو قرآن او سنت چې کوم دی د هغې په لاره کې تېرو, په رڼا کې به تېرو او دغه طریقه چې کوم ده د نبی صلی الله علیه وسلم دا به مونږ خپلو. بسم الله الرحمن الرحیم. مخکې یو ګواه پېښ شوی وو قاری نثار صاحب چې هغه دا ګوی کړی وه چې د دې ندیم خپل بھرپور تیاری سره راغلی وو, هغه خپل ځان سره کتابونه را وړي وو. نو دا ګوان مونږ دې دپاره پیش کوو چې بعضې خلکو دا تاثر خور کړی وو دلته چې ندیم دا بغیر د تیاری نه راغلی وو, هغې په میسج کښې هم دا خواره کړي دي چې مونږه روټۍ له راغلي وو د مېلمه په حیثیت باندې راغلي وو, دیو داسې اچانک مونږ باندې راغلی وو, زمونږ سره یې بحث وکړو. دا سوچا د حقیقت نه خلاف خبرې دي, خورې کړي کذب بیانی دا دروغ دي. نو پای کې مونږ یو ګواه مخکې پیش کړی وو قاری نثار صاحب چې هغه دا ګوی کړی وه چې د کتابونو ځان سره راوړي وو او د ده سره الټو غاړی وو سپین کلر وو او پای کې ده سره هغه کتابونه ور سره وو. خو دلته الحمدلله یو بل ګواه تاسو مخکې مونږ پیش کوو چې هغه هم دا ګوی وکړي چې ده په خپلو سترګو باندې دا په ګاډي کې کتابونه لیدلي دي او بعضې کتابونه د هغې نومونه هم تاسو ته والي. نو زه جناب اکرام صاحب ته هغه درخواست کوم چې هغه خپله ګواهي پیش کړي دلته ستاسو مخې ته او دا هم تاسو ته پته ولګي چې دا ګواه څوک دی او دا له چا سره مخکې تعلق ساتي. نو هغه تاسو په خپله د هغه د اندازې نه معلومه کړي انشاءالله تعالی چې هغه دا ګواهي پیش کوي چې ما په خپلو سترګو باندې دا په ګاډي کتابونه لیدلي دي. نو دا خبره د هغې بالکل سراسر دروغ ده چې مونږ تیاري نه وکړې, خو الله په دې باندې روب راوستلی وو. نو کتابونه هغه ټیم کې دي پیش نه کړل او ځان سره یې راوړل نور په ګاډي کښې ورسره ورسره وو. نو اکرام صاحب ته زه درخواست کوم چې خپله ګواهي پیش شي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم, بسم الله الرحمن الرحیم. مو مناظرې ته چې کله ناست وو او بیا چې کله ختمه شو نو ماښام ټیم وو چې مولیسر مولیسر په دې طرف باندې راغله, مونږ بر سایډ باندې تو شو اخوا مې یوه لار وتې وه. نو چې مونږ هلته کله ورسېدو نو هلته کسان مونږ ته غږ وکړو تاسو دې خوا راشئ په دې موټر کښې کتابونه پراته دي. نو مونږ ورته ورکو شو او موټر چې کله مونږ وکوتو ښه, نو کله چې مونږ موټر وکړو نو باقي کتابونه وو چې مونږ ورته ورو نو کتابونه الټه پراته وګورې لکه دا لیکل مونږ ته راتله الټه وو. نو په یو کتاب یې داسې لیکلي وو چې مې اهل حدیث کیو نه یې هوا.
دا هغه کتاب باندې نوم لیکو نور دنیا کتابونه وسپاتو خو کاش ما د دې څخه پاتې ما به دغه ویډیو کلی وي خو ما خامو تیار و دغه ویډیو مونږ ونکله نو مسلمانانو تاسو ته معلومه شو واضح شته چې دوه گواهان په دې باندې پېښ کړي کې تقریبا ډېر شي گواهان ستړي خو چاري کوم پېښ کړي بیا پټي هم ډېر زیاتلګي او دروغ دروغ نه دي ګورې دا الله شاهد دی الله په سر باندې ولاړ دی قسم دی الله په سر باندې ولاړ دی او زه یقیني خبره کوم چې موږ دوه درې کسان را روانو او موږ دا غلط غلط غلطي کړې چې موږ ویډیو نه کړو په هغه ماښام کې راغلی وې نو ما په هغه ملا اولي مازیګر باندې دا ویډیو هغه کلی وې ویډیو کلی وې خو چې څه خبرو مزه لاړم دې کور ته بس کسان راځي ویډیو بارک الله فیک بارک الله فیک نو مسله تاسو واضح شه ان شاء الله تعالی چې نه خبر پور تیارې سره راغلې او بلکې مخکې خبر مونږ ترا ملا و چې د مناظرې په نیت باندې راغلې دا وی دا خبر مونږ دې لپاره فور او دارنګ دې د غوهان مونږ دې لپاره مخې ته پیش کو خلکو ته اې ته خپل پته را لیکن دې بنیاد باندې مونږ پیش کو چې د خلکو کم د غلط تاثر دې شهر دا ملمو راغلې روټې لاو اغي خپل هم دا به څه خور کړې چې مونږ ملمانو روټې راغلې او زوم دې دې شوی دا غلط خبر مونږ چا به دې نه کو لیکن نر ملمو په حیثیت نو راغلې